اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستان. امید لرم تاسو بروغ جوړ اور خوشحال وي اور ژوند په مزو کې وي. دوستان سوات منګوره کې یو سړی خپل شپږو میاشتو ناوی ډېرې زیاتې بې دردې څخه قتل کړ. ولې قتل کړ؟ څه ګناه یې کړې؟ څه ظلم کړې؟ ګناه یې دا و چې الله پاک ورته خوشحالي ښودلې. دا دوه میاشتو بیمار وه. خاوند ته پاته وه. خاوند یوې داسې ښځې سره یارانه جوړه شوله چې هغې کریکټر ټیک نه و اور هغې په عاشقې کې د خپل ښځه اور خپل الواد دواړه قتل کړ. دوستان دا اصل کې دا ښځه اور الواد نه و، دا انسانیت قتل و. ولې چې یوې پردې ښځې د پرا یوې اخی خزه دې برا چې دغه کریکٹر ټیک نو دغه خپل خزه وی چلا. دوستانو آخري زمانہ د کله خزه خوند قتل کړي، کله خوند خزه قتل کړي. داسې سړی دې برا یا داسې خزه دې برا چې اغه دغه سره کمټمنټ نشي کول چې مونږ به تاسو زندگی کې رسو او غنه بعد به تاسو زندگی ډیره زیاته خوشاله وي. خو مونږ خپل لګ لذت دې برا، خپل نفس تسکین دې برا مونږ دا کارونه کوو. مونږ ته پکار ده خپل معاشره بهتري دې برا پکار ده چې دا شر پسند عناصر چې دې مونږ د معاشره کې چې دا ختم شي او مونږ چې لګ سوچ وکړو چې الله پاک دغه سړی دمرا زیادہ خوشحالی خود الواد خوشحالی دمرا لگ ٹیم کے ودن دمرا کام ٹیم کے خلق ڈاکٹران و تزی پیران و مردان و تزی مولیان و تزی چمنگتا داسی دوا ہو کے منگتا داسی دوائی را کے دارو را کے ماتا چمنگ الواد وشی. دوستانو اللہ نے نغاڑی اور دغت سڑی اللہ پاک الواد خوشحالی خود اور دغت دمرا غٹ ظلم اکڑ دمرا زیاد قبر اکڑو چی خپل خزے اور خپل الواد خپل اللہ سے قتل کر صرف وی دا سے خزے دے پرا اور اگین ملزم چکم کارونا کی اور پولیس بھی شاملی تفشیش کرو اور اگین بات پاتا بولے گا خپل خزا خپل قتل کری دا سیم سٹوریز دی سیم آر یو چیز دا. بس کلا خزا خوند قتل گئی، کلا خوند خزا قتل گئی. دوستان مونگ تا پکار دا چھے مونگ لگ سو چکو چھے تا معاشرہ مونگ کم طرف تا روانہ دا. دوستان مونگ دا ڈیمانڈ کو چھے دا غصری دا سخت نہ سخت سزا ملاوشی. دوستان کو مونگ نے نئی ویڈیو میں خوش ہوئی نو کمنٹ سیکشن کے قبل رائے زار ضرور کے. وسلام.